ما د خدای پاک سره کړي برعراس خبره ماته د ژوند د ضرورت ساز او سامان غوښته ده. سلام علیکم ورحمت الله او برکاتو ملګرو، بیا راغلی ما د پښتنو ملګرو خواله، او بیا اصل کې یا احمد له ماما د زوی خواله دی بیا راغلی ما. نو د باجوړ دلته ګلونه وایي، ګل د باجوړ خپلو ته ځکه مې شاکړلې زړګي د پېښور خپلو ته. بیا را سره د دیر ملګري، د کرک ملګري، د انګو ملګري، هلکه دوی راړه وه خبره وزه کوم دا را سره ټول چې دا کم کسان تاسو وینئ، نو دا د دیر، د انګور، د مردان، د نوم نوم دي سړی دی پکې، دغه پکې یو پکې د مردان هم ناست دی که نه. نو چې د مردان دی او دغه حاجي صاحب په حاجي صاحب دا انګو کره کره ماشاءالله دا ټول بیا د کرک او د انګو د هغه دي مسافر دي او پښتانه دي. اصل کې زه تاسو ته یوه خبره کوم، ماره کمال یو شی دلته ولیدو چې ما ملګرو ته وویل چې داسې جامې دې ته وګوره، دا سری نه دي. دا د کمال خبره دا ده چې د دې نایستري کړو جامو د لاسه په وطن کې ډېر خلک خوشحاله هم وي، د ډېرو خلکو جیبونه هم د پیسو ډک وي، خو چې دې مسافرو ته په آخري کې دا یوه خبره وکړلې شي چې تا مونږ له څه کړي. نو د دوی که سل کاله ژوند وي، نو هغه شلو کالو له راوستې وي. مطلب یې نه خبره دا دی چې یو د دې مسافرو د پیسو سره ګزاره کوئ، د دوی د ژوند سره ګزاره کوئ، ځکه چې د دوی ګیرې بیٹے مسپینے گی، د دوی جوان بیٹے مختمی گی، د دوی اغا احساسات اغا زور چکم دے اغا بیٹے مکینی لاغی سرا سرا زبر تسو شیرو نوائی ما دے ملگرو ٹول پا فرمائش آلا کدا کسان ٹول لاوڑا ہوگا رہا دے کیمرے نیو سنیم بار پرے ندے چی ما دا خدای پاک سر کڑی برای راس خبر دے ما دا خدای پاک سر کڑی برای راس خبر دے ما تی دا جوان دا ضرورت ساز و سامان غوختے دے نه مزدوري شته دی او نه زما پیسې په جیب کې. د قاتل لور رانه په کم ټایم کې پیزوان غوښتی دی او زوی رانه وغوښتل یو څو خاص ته انګلیش کتابه. زوی رانه وغوښتل یو څو خاص ته انګلیش کتابه، ماشومې لور رانه په وازه خوله قرآن غوښتی دی، او ما په دوو ټکو کې بلا خبرې ختمې کړلې. هلته جنت غواړم او دلته مې جانان غوښتی دی. ما په دوو ټکو کې بلا خبرې ختمې کړلې. هلته جنت غواړم او دلته مې جانان غوښتی دی. ولکه مردانی کلیواله تاته دغه درې شعر ډالۍ وي چې ژوند که بې له تا نه وې نو مړ به وې، مرګ که د خفګانه وې نو مړ به وې، ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې دي، رزق که د خانه وې نو مړ به وې، زه په مینه کلکه عقیده ساتم ځکه بیمانه وې نو مړ به وې. دا خو دې دوه درېو میاشتو رنځور کړم، عشق که د پخوانه وې نو مړ به وې، او چې زما د خوږ زړګي قرار مسافرۍ له لاړو، زما د سپینې ګیرې یار مسافرۍ له لاړو. بچیه زه اسکول ته زه خو بیا د وخته راځه، بچیه اوس ته ګوره پلار مسافرۍ له لاړو، خویندې دې راغللې تپوت کې کو لالا مو څه شو. ما ورته وویل هغه خوار مسافرۍ له لاړو، ای قرضدار یا دروازه مو قدر به یې کو، سړی مو نشته سړی سار مسافرۍ له لاړو. او دو شعر دې انکله تا ته هم ډالۍ وي چې خطا کړي د سړي نه کلی کور مسافري، د دې نه به مې څنګه خرابوي نور مسافري، د سر نه دوپټه چرته پوټس کې ښکته نه کې، ما کړي د عزت لګورې خور مسافري. تا وویل چې لور به مې در کوم، الله دې مړه کړه نو دوه درې کاله مې وکړه کنه ترور مسافري. او تا ته دې تا ته دې دوه شعرونه ډالۍ وي، تاسو درې واړه ترې ډالۍ وي په یو کټ کې ناست یې. چې محبت ډیر شي بیخي د اندازې نه وځي، چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي، چې زړه یې روغ شو زړه مې روغ شو، د واخیار مو وچو که پښتنه وي دا دی اوس له دروازې نه وځي. او دی روزي خان یوه ټپه درته ډالۍ چې یار مې د دیر دی او زه د سواتې ما، دکانداري ورته بټخېله کې کوم، ټولو ترې دا شعرونه ډالۍ وي. ګوره زه پکې په ګوتو ګوتو څوک نه راتلم، خو دا راته د کسانو فرمایش کړی دی. ټیک ده، او ستا کوم شعرونه یادول چې زه چې د کور نه راوځم زوی مسافرۍ له، چې د کلي نه راتلم کپیلا، د شپې په درې بجې د کور نه راوتم کپیلا، ماشوم بچی مې په اوږو باندې ښکل کړی والله، توبه توبه مې ده د هغې شپې غم کپیلا، مور مې په دواړه مخه ښکل کړم ویل الله دې مل شه، لکه ماشوم ورته په خپو کې جوړېدم کپیلا، د کور مېرمنې ته مې وکتل ځان له غمو، د لیونی په شان کوڅې له تلم راتلم کپیلا، د خان بچی تله دې سختې نه څه خبرې، چې په ایرپورټ کې پی ای ته راختم کپیلا. او درې شعر در تاخیري ویم، بیا به ویډیو بندو. حاجي صاحب تا ترې ډالۍ
دره شعر دې در تاخيري ډاله وي چې نه هغه له شپې خو برزينه مالا محبت خلوي عذاب دې کلی والا زه غریب مو زما د نور واده او وینې نن درځم بندري ډاله راواله او چې ته هم لکه زما سخت تکل کې دا پښتنه مې کولې د دیواله او دا چې څنګه زه دا چې څنګه د خدای کلم بتاله یو ور بجانم نه بتاله او استاد لاس نه خر دوم رس پکنه والا ک مهین نه تخکاری چرتا چې استاد لاس نه خر دوم رس پکنه ما خو ژوند ځان لا غسته دا رومالا تیسو یاره کوم باندې دته ردو شهر ډاله وی دی بټګرام والا ته چې ما چې چا سره منسره والا ته چې ما چې رچا سره د زړه محبت کړي دی شکل لا س زما د نوم نه پرد کړي دی او د محبت انتها سوي د قوی کننو زه رټلې مو ما ورل عزت کړي دی او دو شهر دی ټول ته ډاله وی دا وخت په دوانه تیر شوی چې د کمسل سوي درته به بوزي مجبوري دومره دټه مې خزیلو دا د کمسل سړی درته بده بوزي مجبوري دومره د ډمې خزي لور دا او کزه د نسړي بچي هم نه کوم د سمي خزي لور دا